बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ब्रदर्स पतिर क्लास की मुंगता सिप क्लिपबोर्ड की कार्ड कॉपी फॉर्मेट पेंटर एंड बेस्ट स्पेशल कमांड्स डिस्कस करियो। अनन लाजू प फॉन्ट बा निखार को द फॉन्ट रिलेटेड चुकम कमांड सीधा खैर डिस्कस को फिक्र रोपनी सब और उस्ताद सुर दस्यो डेटा दा लगा नेम पोस्ट salary or the only good address in salary. No, the one by one the funds commands check among the apply code the lady that's her. The data the master at so well that the address is whom type from like say for example Lagman ओके ब्रदर्स तासर सबौरस दास यूज़ डेटा दा नो कतो से फिकुरु की दा कमांड्स अवतासी पर माइक्रोसॉफ्ट विंडोज के हम डिस्कस करियो और आज यो क्विक लिंक्स फिकौ नो नमरे मुसरा बोल्ड इटैलिक दे अंडरलाइन दे सिंपल कमांड्स से फॉर एग्जांपल द हेडर वाला बोल्ड को मनो तब राशम सिलेक्शन बो को बोल्ड बांध ब क्लिक को अखलम ए द शॉर्टकट वाज अ कंट्रोल बी प्रेस को मासर बसिंग कीगी दे बोल्ड कीगी इटैलिक बांदी क्लिक अखले दा स्टाइल की तासर ऑटोमेटिकली राजी कंट्रोल आई सर ऑटोमेटिकली दा इटैलिक होलेश अंडरलाइन बांदी क्लिक वाखले अंडरलाइन बता वाखले दिल तक ते क्लिक वाखले डबल अंडरलाइन नो दो खाता बद हेडर दा हेडर रोच मापुम सिलेक्शन कर द लांदी बराजी जेम वित तेना खत्म का वित वति न रिमूव शी क्लियर ब्रदर्स नो कंट्रोल बी मुसर द बोल्ड शॉर्टकट दे कंट्रोल आई मुसर द इटैलिक शॉर्टकट दे دنا پاس مو سره فونت ایریا دا دځه کې مون کوله شو چې خو کوله شانتي فونت د خپل کومور شیر کې تاسو کار کوي او د باندې یو خسته کوله باندې فونت هم د دې څخه تاسو اپلای کوله شي بیا سلیکشن کول ته مونږ سایز هم د انکریز کوله شو د دې څخه صحیح په دې ای باندې کلیک اخلي اتوماتیکلی تاسو سره سایز انکریز کیږي په دې بل ای باندې چې کلیک اخلي سایز یې کمیږي تاسو سره اتوماتیکلی صحیح د سره څنګه موږ سره بیا د بارس ولیټر اون ډیسکس کو دا دوه آپشنز ته وګورې لمړی یو د موږ سره فیل کلر دی او بل موږ سره فونټ کلر دی زه غواړم دا کوم فیل حال چې ما سره تور کلر دی دا د فونټ زه غواړم دا فونټ کلر سی فار ایگزامپل گرین کلر ته چینج کوم نو زه به سلیکشن داسې وکم دلته براشم کلر و سی فار ایگزامپل سیان واخلم داسې او که فیل کلر ور کوم فیل کلر مقصد دا دی برادرز چې شاته سیلز وچو کی ऑटोमेटिकली कलर्स वाखले लुक लाइक दिस जेम की दासी वो खफी पर अंशात दी मासर संगशी तहसील शात राशि योगा मु सिर्फ फॉन्ट कलर दे और दा मु सिर्फ फिल कलर दे सही ना दिस ने तासु कवले शी मोर कलर्स हम दिस ने वाखले आरजीबी कलर वाखले रेड ग्रीन ब्लू दा हम दिस ने तासु मिक्सचर कवले शी चियो दा कलर जोड़ के वगे सने की पुत बांधी अप्लाई की लुक लाइक दिस کله تاسو نو خوخي فل کلر نو سی د ترازی مور کلرز باندې کلیک اخلي سټانډرډ باندې کلیک واخلي تاسو را ادر کلرز دي دا به هم تاسو اپلای کولای شي سی فار ایگزامپل زو ایم چیزه هم دا کلر سی دي فونټ کلر دي بول فونټ کلر دي سره بلیک وسی او شاته کلر دي په هم دي سټایل کې وسی نو دي ته خمو وان بای وان څه کولای شو برادرز کلر سپلای کولای شي که زه غواړم سبا ورځ دا فل کلر دي نه ختم کوم نو سلیکشن به وکم تل تبراشم نو فیل کلر باندې بکلی کو خلما هر څه باندې حالت تراش دلته وګوره برادرز موږ سره به بارس دي نو بارس کار کې زم دي هیدر رو ته بارډر ور کا کومل ته ور کا باټم کی نو تاسو رو ګره اتوماتیکلی باټم کی بارډر موږ سره راځي نه نه سی کار کا باټم بارډر تین ختم کانو بیت کلی کو خلا تاسو رو ختم شي اور کدا سی نو سیل تراش تاسو نو بارډر باندې کلی کو خلا اتوماتیکلی تاسو رو ختم شي زم دا ټول ډیټا دا سین دی خاف کا تراش ټاپ بارډر टॉप बॉर्डर दा कर की से फॉर एग्जांपल छ टॉप की मास्टर बॉर्डर रश मुतासिल ते क्लिक वाक ले तासर ऑटोमेटिकली टॉप बॉर्डर रश लुक लाइक दिस सही दिस ने बाद मुन कवर शुल तराशु लेफ्ट साइड ता बॉर्डर वर्क से फॉर एग्जांपल राइट साइड ते वर्क के टॉप की वर्क ता दासी अखली और बॉटम की मखली दा मुकम्मल मु सर संग शी ब्रदर्स बॉर्डर्स को अखली क्लियर दा लुक लाइक दिस नो दिस इज अ खमंग वन बाय वन सिंगल कवर शु बॉर्डर सप्लाई कवर शु
سنو بارڈر چې کله کلک وکړل اٹومیټیکلی باندې حالت تراشي اور داسې به څنګه یو دانې انتخاب او راوښو آل بارڈرس باندې به کلک وکړل اٹومیټیکلی به زموږ ټول ټیبل څنګه شي بارڈرس واخلي که زه غواړم بارڈر دې ختم کړم نو راوښ ماګین نو بارڈر باندې به کلک واخلم بیا سلیکشن اخلم آل بارڈر په ځای ورته چې آؤٹ سایډ بار نو اٹومیټیکلی هغه آؤٹ سایډ بار موږ سره څنګه شو واخیستل بیا سلیکشن کوم دا ډیټا انتخابول دي ځکه راځو دو بارس تا وبد کی مونگا آؤٹ سائڈ تھک آؤٹ سائڈ بار ازم آؤٹ سائڈ بار دی راشی خدای تک کو سین تاسو ګور دا مو سره څنګه شو لک زره دغه څخه سایز غټ دا بیا سلیکشن کو رازم سره باٹم ڈبل بارڈر باٹم ڈبل بارڈر زار سره مونږ تاسو برادرز کلر ته ټوټل راو باسو دغه څخه مونږ چیکو ڈبل بارڈرز لکه زه لیکم چې سب ټوټل او زه غواړم دا سره سب ټوټل کوم ڈبل بارڈرس پہ حالت کی مسئلے کو استفادہ کرو رہا شو باٹم ڈبل بارڈرس پانی بکلی کو کلیئر تھا بیا سلیکشن کرو رازو دلتا منگو تا سر دے تھک باٹم بارڈر جو لانے دی بارڈر راشی بغا دے تھک اسی نو آٹومیٹکلی منہ سر سنگ دے لگ ذرا بھائی سائز گھاٹ اسی بیا سلیکشن کرو رازو ٹاپ ان باٹم بارڈر ٹاپ ان باٹم کی راشی بارہ وقت بتا سر شیکی کہ آٹومیٹکلی بارڈر سر جی داسی صحیح ده کدا ګور زمو بارډر سوخ لمه او ټاپ ان بارډر باندې خاپ کوم ګوري ټاپ ان بارډر بار برا او لاندې مو سر څنګه دی اوس بارډر شته کز کنټرول اف ٹو پریس کوم تاسو دې ځکه ګوري دی پرنٹ پریو کې تاسو ښکاری چې ټاپ ان بارډر ما سر څنګه شو اٹومیټیکلی راغله بیا سلیکشن کوم پرم چې ټاپ ان باٹم ٹھیک بارډر صحیح ده نو لاندې متاو سره بارډر راشي لګځي وای سایز غټو سی سیمپل کمانډ سی ڈیر ایزی کمانڈ سی ٹاپ ان ڈبل باٹم بارڈر برا بجے بارڈر سی اولا نے ڈبل بارڈر سو سی لک لائک دس کتا سو پرنٹ کیو تراشی گورے برا موسر یو بارڈر دے اولا نے موسر ڈبل بارڈر سی بیا رازو برادر سلیکشن کو او دی فرنٹ ترازو پدی کی موسر بارڈرز بارڈرز کی موسر لان سری ڈرا بارڈر سی ڈرا بارڈر گریڈ دے ایریز بارڈر سی دبانی خبر کو دیم چی پلے پخ یو بار زه یو بارډر د ډرا کوم چې د تما سره یو لاین پکار دا بل دا سی پکار دا نو دا وت خپل چې کې دا سی ون دی ون راکي صحیح دا نو دې څه هم تاسو استفاده کول شي هغه نه بعد د مو سره ډراپ بارډر گریډ یو ځل دا سی سلیکشن تاسو خپل ګور تاسو اٹومیټیکلی غسنګ کیږي هغه بارډر ستلتا اٹومیټیکلی غسل ځخلی زم بیا د مو سره بارډر شي اٹومیټیکلی وتا سره ټول څنګه شي زم نه سی کارو کدا ایریس کبي ته ختم کانو چې تاسو څنګه بیت دا ختمه اٹومیټیکلی وتا سره څنګه کیږي ایریس باندې کلیک واخلي هر څه عادی حالت تراش لک لائک دس جن ټول ختم کا بارڈرس ما سره څنګه شو ختم شو لائن کلر زم ګوري چې کله زم بارډر ڈرا کوم ما سره څنګه دی تور کلر دی سکارو کا د تور کلر په ځای دی ما سره کوم کلر راشي ریډ کلر دی راشي نو ته بل تراش ما او تم چې ڈرا بارډر گریډ اٹومیټیکلی بتا سره هغه بارډرس سیل ځخلی خو ریډ کلر کې بتا سره راځي نن دا سکارو کا لائن سٹایل زه ګورم ځاپل حال لا بارډر ته ڈریکوم اور ڈراکوم ادا سے ریڈ کلر کی بھی خدا بارس ماس ریڈی سائز ہی کچھ نہیں دے نظر براش مندی بارس تھا لائن سٹائل بہت ڈبل واخلم اسی کا جو ڈریکوم تھا سو گوری ماس راغا لائن سٹائل ماس رسنگ دے لیکن ذرا تک شو کٹ شو نو اگلا بار ہم سر برادرز بیا مور بارس تھی چکل تاس کو مور بارس لانے کلی نو برادرز بارس تھا گین لازو بیا مور بارس پانے کلک اخلو چکل مون کو مور بارس پانے کلک اخلو اگر سب ڈے لاک لانچر مو سره کمانډ سره راځي دلته اما آپشن سیل ته دوباره بیا سم کړل دي او راخستې دي خو یو نیم پکې نیمه هم دي برادرز کتا سو دلته مور بار سره راځي او کازا شارټ کټ راځي اته شارټ کټ به کنټرول شفټ اف کنټرول شفټ اف چې کله پریس کې تاسو اٹومیټیکلی سکیږي د سب ڈے لاک لانچر راځي زینی پکې ګوري برادرز مونږ روسته وای د فانټ ریلیټډ به دا خبره مونږ کوم ځای کوم فانټ سره ویل کیږي الائنمنٹ دلتا دی الائنمنٹ ریلیٹڈ خبری دی نمبر دلتا منگرو سا نمبر سوئے دی نمبر ریلیٹڈ کمانڈز میں دلتا بیا ڈسکس کو نو کنٹرول شفٹ ایف سر بسے کی تا سر کنٹرول پلس شفٹ پلس ایف چی کل اپریس کی تا سر اٹومیٹکلی سکے گی دا سب ڈیلاک لانچر سے کی گی اوپن کی گی او برادرز دی کی بیا مون تا سو بیا دوس باررز او فنڈز ڈسکس کو ذکر چی دا دی فنڈز سر تعلق ساتی نو زه غواړم دته څه وکړم بارډر سور کړم کنټرول شفټ ایف به پریس کړم نو بارډر سره راشم یا داسې کار وکړه چې آؤٹ سایډ بارډر دا اوسي ما سره ګوري چې کله کلیک واخلي آؤٹ سایډ بارډر به تاسو راشي یا یو راولي دلته به ته کلیک اخلي دا دې راشي ګوري
ना सिने कुम जे चो दे राशि आउट से बारे लग जरा थे कुछ सीधा सी बता सर राशि इनसाइड की मिसाल दावा सर राशि इनसाइड पता से क्लिक वाखले जे च इनसाइड की खुदा राशि रियो कलर मोरता वर्क कलर बन ता सर ऑटोमेटिकली वाखले गुरु जे च दा शिन कलर दी मोर सर राशि आउट साइड तो पर कुम बार सही दे जे च आउट साइड ल पर दी दा बार सही दे खु सुर कलर दी वाखले ऑटोमेटिकली बता सर राशि बाद अगेन सो का ओके बा क्लिक वाखला ऑटोमेटिकली बता बार रस्ता सर पदे देखिए अप्लाई शी बिया सिलेक्शन का दिल तराश बारस का मूर बारस पाने क्लिक का खलू जिम ना बारस इन हर से खत्म का नन बाने क्लिक वाख लार सब आदि हालत तराशी या सब और रस्ता सुल तवाड़ या सिल तो इच्छे की से फॉर एग्जांपल मुसरफ या सुख दे प्रेजेंट दे एब्सेंट दे नुदा अहमद से फॉर एग्जांपल दा खाने मुसरफ के मुजबर कंट्रोल शिफ्ट एफ प्रेस कमा बारस सब राशमा नुदा लाइन ना मुसरफ पदवानी पर क्लिक वाखलू दाखाना मासर मुकमल सिंह शी दासी क्रास शी और कदासी मुबारक राशि नु बैक कंट्रोल शिफ्ट एफ प्रेस कई और बारिश सराशी और दिल तब बैक क्लिक वाखले दे सह की मुकमल बताओ सरदा सिंह शी लक्ष उच्च कलम न सिंस लाकाओ मुदा टूल सिलेक्शन अखलू चुकु में खाने तासो वाले लाकी बारिश सराजू और बारिश की बलते सिंगल क्लिक अखलू दामन गसिंग कहो वन बाय वन दासी लाखो अगेन नाजू ब्रदर्स बारिश था او بارس کی موسر نور تس اپشنز نشته دی رازو فنڈ د فنڈ ریلیٹڈ خبری دی برادرز تا مو دی زای کی ڈسکس کړلی کسے فار ایگزامپل ز دی ہیڈر رو تس فنڈ سپلائی کوم نو دا ما کمانڈ سیزم چتا دی ایریل لوسی بولڈ دی راشی صحیح دا سائز سم روسی صحیح دا انڈر لائن ورک ہوئی او کنی ورک ہوئی زم چنڈر لائن دی واخلی سنگل انڈر لائن ڈبل انڈر لائن سنگل اکاؤنٹنگ دا موسر سٹائل دی دا بیتا سپلائی کولش زم انڈر لائن تا کلر ہم ز اپلائی کوم نو تدیز نہ کلر اپلائی کولش زم چ سائز دومره وسی دا بس شو کوم اوکی کوم اٹومیٹیکلی ما سٹائل ورک کنٹرول شفٹ ایف ما سره فنٹ راشی بیا دل تم سره سٹریک تھرو دے سپر سکرپٹ دے او سبسکرپٹ دے داس سپر سکرپٹ معنی توان سبسکرپٹ معنی قاعده او سٹریک تھرو لکه سی فار ایگزامپل سبا ور جو جمله سی فار ایگزامپل غلط اوسی یو سٹیٹمنٹ دیتا سو لکھل دے چې دا نو سره سی فار ایگزامپل غلط دا نو ته دا انتخاب کا کنټرول شفټ ایف پریس کا فنټ تراشا سټریک تھرو باندې کلک واخلا اٹومیټیکلی تاسو رسی کی په دبان یو لائن راځي صحیح نه نو دا آپشن به دې سه په دې فنټ کې به لدی منشن کړی تاسو بچی تر دې سب به لاک لاند چته براشي فنټ باندې به کلک واخلی او لدی زه خلاص کړی اپلای کړی راځو سپر سکرپټ او سبسکرپټ قاعده توان موږ سبا ورسنګ لیکو لکه ځلې کوم چې اچ دوا او ایک دو کا سوا رزلی کم دو خما سر کم سے کی پکار دی وہ بارڈن کی پکار دی نظر دو انتخاب کم دل دبرا شما فن تا اور سبسکرائب مانے بکلی کو اخلما اٹومیٹکلی ما سر داسنگ شی قاعدی تلاش یا زلی کم چی دری ایکس مربع نو پکسل کی بتا سنگ لکھی بیا دو بس سلیپ کی برادرز داسی کنٹرول شفٹ ایپ پریس کی فنڈ فنڈ ریلیٹڈ چکم کمانڈ سے تاثر بدا راشی اور سپر سکرپٹ باندھے بکلی کو اخلی بعد اگر وہ کی کہ اٹومیٹکلی بتا سنگ شی توان تلاش تو تم سر برادرز دی فنٹ او دی بار کمانڈز کار ان شاء اللہ کمنگ ویڈیو میں بتا سو رازو بخیر سرا الائنمنٹ باندې بکار کو دی الائنمنٹ چکم کمانڈز دا ڈسکس کو اندازی بون لیول میں بتا سنلو مخرو لانی رہی